وی زندگی په ختمېدو شو، وی زندگی په ختمېدو شو، دا وختي په ختمېدو شو. ډېره زیاته زندگی دا ده، ډېره زیات خلک چې کومه دي د دې پاني دنیا نه رسخت چې ده، ډېرو خلکو دا دنیا چونکې پرېښودل او ډېرو خلکو دا خبرې کولې چې زه به هېڅکله نه مرم، او په داسې زګړي کې بګرځېد، داسې بګرځېدل لکه هغو ویل چې دا دنیا چونکې زما ده، دا دنیا زما نه هېڅکله نه شي پاتې کېدلې. اینه دا دنیا چونکې هغو چې کومه دی نولس کې وه، په نولس کې چې پاتې شو له اوسه پورې چا شل کړې نه ده. اینه ډېر خلک داسې شته دی چې هغه وایي چې زه کېدای شي چې دا دنیا شل کړمه، خو دا هېڅکله نه شل کېږي، او دا به زمونږ نه یوه ورځ نیمه ورځ چې کومه دی خواره خواري کې چې کومه دی نیمه خوا کې چې کومه دی زمونږ نه پاتې شي، او نږدې چې کومه دی پر هات رضا مونږ ستاسو نه یوه ورځ چونکې جدا کړی شي، وفات کړی شي، او لاړ به شي، او دا پاني دنیا به د ده نه پاتې شي او ختمه به شي. نه داسې ډېر خلک شته دی چې د مرګ نوم یې په خوله نه اخیستی، نه مرګی نه یادوه، مرګی غوته چونکې راغله دی، او هغه ښایسته ښکلي ځوانان او ښایسته ښکلي سپین ږیري او ښایسته ښایسته ماشومان د دې پاني جهان او د دې نړۍ نه رسخت کړلو. اینه موږ له پکار دي چې موږ هر وخت کې ځان ته تیاری وکړي، نه ځان ته مرګ را په یاد کړو. مرګ چې کومه ده، دا زموږ واحد لاره ده چې په دغه لار باندې به موږ یوه نیمه ورځ چونکې دغه ځای ته داخلیږو، دغه قبر ته به موږ دفن کوي او کوزوي به هم. نو موږ له پکار ده چې موږ دغه وخت کې الله پاک ته زیات نږدې والی وکړو، او د قیامت په ورځ باندې خپل حساب کتاب او د قبر لومړنۍ شپه په موږ باندې اسانه کړی شي، او الله پاک موږ د جنت فردوس راکړی شي. اینه ما پر هات رضا ترک دی په دغه نوې خپرونه کې. اجازه، السلام علیکم.